دا یو ورور سوال کړی دی چې زه چشمې په سترګو کوم نو د چشمو سره سجده لګول جایز دی او که نه؟ الجواب هېڅ حرج دې کې نشته. که یو سړی دی د نظر چشمې لګولي یا تورې چشمې لګولي د نور هغه او هغې سره دی سجده لګي دې کې څه ګناه خو نشته. شرط دا دی چې د ده پوز او تندی په ځمکه لګي، لکه چې حدیث کې صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی که نه، کې دا دی چې دا پوز او تندی به لازم په ځمکه لګي. نو که چېرته د چشمو د لاسه پوز نه لګي یا تندی نه لګي نو بیا به یې نه په سترګو کې سجده کړي، او که په دغه باندې څه اثر نه کوي نو بیا یې په سترګو کول څه دي د سجدې په دوران کې جایز دي. والله اعلم.